¿Aló? ¿Y Sara? Los cardes, ¿ya? Como el gringo era una leche, ¿usted, ya? Mala danza, cabra, la leche, como a mulia, cabra, y de mala. Vete, que te cabrí, cabra, y se llama canal, le choca, moca, o sea. ¿Tú cómo se? Por Sarayama, Sarasa. Pues cardio, culpa, no lo vi. Pues supo, tú me entiendes que te la dan, ¿ah? Seguiré, se sabe. Iba. ستے ساری ہے زچ کو ورزو کنا نا اونو اونے چوکی تازی مارا اس غمونا کا زو سرا یمنا یو کار دی زو چوکی دار خبرو کم پاس جو پار سے جو اوشے سید ابا جی دا جی نو پنا کوٹ خبر اشتا زو دا خبرو کنا سوارا لما زو السلام علیکم روریا وعلیکم السلام ون گیم دیرال ڈسمس کو یار لوکو دا سمرا خکول ایلو چی دی دا سی دی کنا نو والا تانا جی خوا رازا منا نو لگی بوزم رازا خود دی رازا دیو اتی دی پاگل تو گورا زما منا نی پکار دی کنا مالو چی پکار دی رازا نو اسی مرا گلی نو چیز خو منا نی ویسو کنا رازا نو دا ونا نی خوخ دا بس دا سی دا منا نو لوز رازا مرا یار دا ٹک تک نہ نو مرا یار منا نو دس راجا کی نہیں سنگر علی اج دی سے چکر می رو دے باغوں تا ایسان نہ بلے گلو چے مولو چے ویسو جم دا او مے اجازت خی مسروریا نو دی نیمش پنز مواری مو خدا خود نے کانو مال لے کہ نو دو خور کے سان سو بیداری مو دین نش پتہ پر نور سے خدمت نی تا بیداری پدی کہ بت ملامت راش نور سا خدمت خو نشته روریا یو سو لو چای دراله راکلی نو روجا دا نو مولا دا منا نه دی او کنا زه غره خیدم ټول مانو نسا تاسو دې ځان چاره اوله ما ته ته وګوره تا کو جنگ لزما او وسله بنا وله ما تا غوته دا او دا به ته پول ته پول راکون ولا بزو ها صبر ور خیدم او بس تاسو غوځای راشه الکا پته وګوره پول دغه کخه کدو نصیب ته خاړو کنا په واره واره دغه دا سرمن واسم نیمه نیمه خو میډه کوله دا پوره نه ده یا نیمه نیمه کدا غوته نیمه وینزار بند کنا نو ګوره سرمن دی واسم بیا ځانی دا پوره دې سمو څه کار دې سوا بیا شالت جا غلط کینه ولې دې الکا دا خبره دې خو کړه یاره وړو دا ما مزغونه وته دي کوزي کرا
صحیح ضروریا چې تا ته اجازت نشته زه به دسې بل باغ ته ورشم بل چا نه به اجازت راواله لاړه السلام علیکم نه مړه دا ډېر ښه دي که نه پهدې زو راځه ګورې چې دا لکان چېرته تلدیاروچوکیدار ګورې چې ډېر کړي دي په څه حساب دي زه خو سړی وختي راوتې وکړانی وه Oh no! No.